د پژواک درنو لیدونکو زموږ نننۍ مرکې ته ښه راغلاست. په نننۍ مرکه کې راسره د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت مرستیال شیخ عبدالحکیم حقانی میلمه دی. شیخ صاحب، لومړی خو ډېره زیاته مننه چې پژواک ته مو وخت ورکړ. خیر اوسې، جزاکالله. مننه شیخ صاحب. په لومړي سر کې که د خپل وزارت د کاري ساحې په اړه راته ووایئ چې دغه وزارت کوم کارونه کوي، او د اسلامي امارات له حاکم کېدو وروسته تر اوسه پورې مو د یادونې وړ کوم کارونه کړي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على سيدنا وسيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لهر سنة مخكي كزدر طوية ما سيدي منك دي وزارت دي عنوان أو دي نمنا طول هوادوالو تا بلکي طول نريتا دا معلوميگي سید امارت دا وزارت سید شهدا او معلنو شار وزارت په نام باندې نومول سوی وي. یادیږي د دې اصلي هدف په افغانستان کې تقریبا څه کم 50 کاله جنگونه او انقلابونه غزاګانې تیرې سوي دي. نو جنگ کې خامخا خلک مړه کیږي، شهیدان کیږي، مایوب کیږي، خزی ورکی کندیگی، خزی ورکی بوریگی، ماشومان ورکی اعتمان کیگی. نو دی منگ دی وزارت کار او امده کارونه اغا دی مایوبین و معلولین و اعتمان و دی کند و خزمت تا او دی دغا پخاطر بانی دی امارت پا چوکات که دا وزارت جورسوی هم دا، چونکه دا ملک دی منگ انقلابون و زپلی ملک دا انقلاب سره دغا شین مرگری وی. نو دی منگ دی وزارت تا امده کارونه دی اعتمان و معیبین و دی کند و خزمت تا. او منگ دی امارت دی پراپتح نروس تا، بلکه لپتح نمخ که هم منگ پا دی نام من یو کمیسون درلو دا سلاس و نزیاد کلنه پا دا اعتمان و کند و معیبین و تا خزمت کرده و. او لپتح نروس تا بیا یوازی دی امارت یتیمان کوند مایوبین منگ ترا پاتی نسو، بلکه دی تیر اداره نه هم پا زرگون و یتیمان مایوبین کوند ملکی خلصی شهیدان سوی دی، دی او یتیمان کوند ملکی خلصی معلولین سوی دی، مایوب سوی دی او یتیمان کوند مایوبین دی دو طول خزمت تا الحمدلله. او دا ټول هوادوالو ته خصوصا دغه تکلیف زده خلکو ته، دا مصیبت لیدلو خلکو ته ښه معلومات کیږي چې دا په دې کم درې کلو کې دوی ته دا خدمت د وزارت وړاندې کړی ده، او اوس هم په دې برخه کې لګیا یستو او دې خدمت ته مټې رابټولې دي. ښه شیخ صاحب، تیرې دوه لسیزې خونړی جنگ یا هر څه چې تاسو ورته وایي په افغانستان کې تیر شو، ډیری کونډې یتیمان او معلولین دې درلودل. تاسو تر اوسه پورې دوی ته څه کړي دي؟ هغه نوی کار چې تاسو کړی په دې تېرو درېو کلونو کې څه دی؟ بلکې دوه لسیزې نه، افغانستان کې تقریبا څه کم 15 لسیزې، یعنې 15-30 کاله تقریبا په دې ملک باندې غټ غټ انقلابونه تیر شو. نو د دې دواړو، بلکې د درې واړو انقلابونو منږ ته یتیمان، کونډې، معیوبین په میراث کې راپریښي دي. کله چې کامله پاته د امارت په افغانستان راغله، منګ اول د دغو خلکو په صحیح معنا سره د ثبت پروسه شروع کړه، چې دا درې واړو غونه چې د تېرې ادارې د اعتمان، د امارت د مجاهدینو اعتمان او ملکي اعتمان، معیوبین، کونډې، د دوی په صحیح معنا باندې ثبت وکړو. هغه جعلي خلک په دروغو باندې چې ځان یې یتیم کړی و، یا یې معیوب کړی و، یا یې کونډ کړی و، هغه هم ته ویسته. نو اول خو هم د دوی صحیح معنا کې ثبت وکړه، او پس له دې نه بیا په دې دوه کلونو کې چې موږ باندې تیر شو، چې 1401 او 1402 موږ په لسګونو میلیاردونه بودیجه دوی ته دغه طرحې مطابق چې د امارت اسلامي د مشرتابه له خوا نه منظوره سوې ده، هغوی ته مو ورکړي او رسولي دي. ښه، دغه د سب پروسې په اړه راته ووایي چې بهیر یې څنګه وو او اوس هم روان ده او که نه؟ سب پروسه خو به تاسو ته ښه معلومات کیږي، دا په مرکز او ولایتو کې د منګ د ولایتو رئیس صاحب او ورسره دوه درې ملګري د دې لپاره یوه کمیټه لري چې معیوب ګوري، یتیم ګوري، کونډه ګوري، کورې ګوري، اقتصادي ګوري،
د معیوب د معیوبیت نوعیت ګوري، د یتیم عمر ته ګوري، د یتیم اقتصاد ته ګوري، هکذا د کونډې. نو دا ټول خلک ملګرو نږدې نه لیدلی دي، او چې کله د دوی ورباندې یقین راغلی چې دا رښتیانی معیوب ده او د دې کټګوري معیوب ده، بیا هم د مغسې مطابق ورته پرمه جوړه کړې ده، ځان سره ثبت کړی ده. دا یتیم ده، دا کونډه ده، هماغه حساب باندې چې څومره عمر یې ده، اقتصادي حالت هم کتلی دی ده، او نور د ده ژوند مثلا څومره اطراف دي، دا هم ورسره معلوم کړي دي، بیا هم ثبت کړي دي. دغه ثبت نه وروسته هم بیا دوی ته د بانک لپاره کارټونه جوړ کړي دي، او دوی ته ماهانۍ ترتیب ورته جوړ کړی ده. ارقام که راته ووایي چې څومره یتیمان او معلولین ثبت دي، او په دې کې د تیر نظام هم شته او که نه؟ موږ سره ټول د وزارت سره شپږ لکه څوارلس زره نهه سوه لس نفره یتیمان معلولین کونډې دا ثبت دي. سیدا په دې درې واړو بخښونو باندې چې هم د عمارت مربوط، هم د تیرې ادارې، هم د ملکي خلکو معیوبین معلولین یتیمان کونډې دا ورکې دي. او دا موږ ټولې دنیا ته یو چلنج ورکوو چې داسې یو نظام به چیرته نه وي چې هغه چاته هم د میاشتې مساعدت ورته ولکوي چې ده په مقابل کې جنګېده، د مقابل کې د مقابل سره ولاړو. خو الحمدلله اسلامي نظام ټولو ته په یوه سترګه کتلي دي، د دې یتیم ته هم شی ورکوو، د دې کونډې ته هم شی ورکوو، د دې معلول ته. هغه اوس د ځان بولو، پخوا د دې اوس د موږ دي، اوس عمارت حکومت د عمارت ته مسؤول امیر المؤمنین د دې ټولو خلکو امیر ده. نو اوس دا ټول د دې مربوط خلک راځي، نو دې ټولو ته الحمدلله په شفافه طریقه باندې شی ورکول کیږي. دقیق ارقام راته ویلی سي چې د څومره پخوانیو نظامیانو معلولین او یتیمان تاسو پاتې دي؟ موږ سره د تیرې ادارې معلولین او یتیمان سي پاته دي یو لک اوولس زره څلور سوه څلوېښت کسان دي، چې دې کې د دې معلولین هم دي، دې کې د یتیمان هم دي، دې کې کونډې دي. دا د تیرې ادارې د نظامي خلکو نه سي پاته دي. یا معلولین خو خپله نظامي وو، او یا دغه یتیمان او کونډې د دوی د نظامیانو چې هغه مړه شوي دي، د هغوی موږ ته پاته دي. یو لک اوولس زره او څلور سوه څلوېښت کسان دي دوی دي. ښه، او دغه ټول معلولین او یتیمان امتیازونه یې څنګه دي، څه ورکوي؟ د یتیمانو خو ټولو ته یو شی، یو مناسب یو اندازه شی چې مشرتابه ورته ټاکلی ده، دوه زره روپۍ پی نفر ته د میاشتې دوه زره افغانۍ ورکوو. او معلولین چې دي، هغه نو بیا مختلفې کټګورۍ دي، څوک د یو زواله دي، څوک د دوو دي، څوک د درېو دي، څوک پلجان دي. نو هغوی بیا په خپل هغه د کټګورۍ مطابق ورته شی ورکول کیږي. ښه، کوم تعویض خو موجود نه وي د اوسنۍ معلولینو، اوسنۍ سرپرست حکومت او یا د تېر نظام؟ نه، هېڅ فرق نه ثبت کېږي، ټولو ته یو شی ورکول کیږي. ښه، ویل کېږي چې له دغه وزارت سره په تېر نظام کې کوم معلولین، تاسو هم وویل چې ثبت وو صحیح نه و، تاسو یې تصفیه شروع کړې وه، یې تصفیه بهیر یې څه ډول وو، پای ته رسېدلی ده؟ د تصفیه بهیر پای ته رسېدلی ده. یوازې هغه څوک به پاته وي چې هغه لا تر اوسه پورې وزارت ته مراجعه نه دی کړې، هغه بیا یوازې تیرې ادارې خل نه دي، هغو کې بیا هر څوک راتلی شي. د عمارت مربوط مجاهدین هم کېدای شي پاته وي، ملکي خلک هم پاته وي، او د تیرې ادارې مربوط خلک هم پاته وي. د تصفیه بهیر خو تا ته ما مخکې وویلی چې موږ دا معیوب له نږدې نه کتلی ده، معیوب باندې خپل یقین راوستی، هغه نه وروسته هم دا ثبت کړی ده. او د تیرې ادارې خو برای نه معلولینو، والله اعلم چې دوی به څه ورباندې کول. خو مطلب چې یو سړی یو مرمۍ خوړلې ده په پسته غوښه کې، یو مرمۍ وتلې ده، هغه پرار جوړ شوی ده، نور نه ګوډ ده، نه شل ده، نه ړوند ده، هغه هم د یو معلول په نامه باندې دوی ثبت کړی. دغه ته هم یو شی یا ورکړی یا نه ورکړی، خو مطلب ثبت کړی دی، معلول نوم یې ورباندې ښی ده. سره دې هغه نه چې هغه فزیکي هر کار ته تیار ده او کولی شي. نو او هکذا داسې خلک هم ډېر کې اوسې، له سره دغه مرمۍ هم نه وخوړلې، خو یا د خپلوۍ یا د انډیوالۍ د هر څه په نامه باندې چې هغه وخت کې کار شوی ده، هغه سوی و. خو اوس هغه خلک دي وتلي، او دا زرګونو خلک په دې بهیر کې موږ ایستلي دي، په زرګونو. دا داسې نه دي چې دا سلګونو وي، دا په زرګونو خلک دي. ښه، د امتیازونو خبره خو تاسو وکړه، په وخت ورکول کیږي او که نه؟ امتیازونه خو تاسو ته معلومات کیږي، دا خو ډېر غټ تعداد ده. نو موږ دوی ته کال کې دوه پیرې حوالې کوو، یعنې د دوه دوه روبه ورته حوالې کوو. نو یوه روبه اول حساب چې ورکوو، نو د اول دوه روبه ورکوو، دوهم بیا د دوهمې دوه وروستنیو روبه چې درېیم او څلورمه روبه ده، دوی ته ورکول کیږي. ښه، داسې یو ځانګړی کار چې تاسو ترسره کړی او په تېر نظام کې نه و، څه شی دی؟
اول خدا د سی حق حقدار ته ورکول کیږي دینه غټ ځنګړی کار به بل چیتوي چې څوک مستحق کی کاغذ امارت مربوطی کی تیرې ادارې مربوطی کی ملکی وی غته شای ورکول کیږي څوک مستحق نه کی د امارت سره موږ شای نه ورته ورکو اول مهم شای دا د سی حق حقدار ته ورسیږي د نظام مسولیت ته ده سی هغه به هر چا خپل حق ورکی ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها نو دینه غټ امتیاز په د امارت سی وست سی حقدار ته حق ورکی چې څوک یتیم ورته مستحق کار سوی د هغه ته حق ورکړی ده یا د ته مساعد ورکړی ده کاغه د خپل امارت مجاهد یتیم ده کدی تیری ادارې د عسکر یتیم ده او کملکی ده او چې څوک ورته مستحق نه ده کار سوی د اقتصاد برابر د ژوند برابر ده هغه کدی هر شی نه دی ورته ورکړی او دوم د دې په صحیح معنا سره تصفیه چې دا خلک موږ په صحیح معنا سره تصفیه کړ او کوم سی معیوب و یتیم و کندو اغا پاتسو او کوم سی داس جالی زنو داخل کردی و اغا ورنو ویستل سو او دریم داده چی دی طول افغانستان پا سطح مانه دا خلق منگ را ثبت کرد یعنی دی که وست که پات اینو که در تو انسی نیم پیصد خلق با پات نوی خو بل پرس که پات اینو نیم پیصد خلق با پات ای نظامی برخو که با انشالله سوک پات نوی دی معلولینو کار تا کراشو اغا معلولین چی کار کولی شی دیس کوم پلان شته چې تاسو ورته د کار زمینه برابر کړی یا ورته برابر سوي دي کار زمینه ډیر د سوي دي کوم معلولین سي هغه علمی سوي برابر وي یعنی څه تعلیم کړی وي هغه موږ ماری پکو مختلفو ادارو کې غوی ځانو سره نیولې دي او کوم سي ځوانان دي هغه معلولین دي او که یتیمان دي هغوی لپاره هم د حرفوي زده کړو یو مرکز خلاص کړی ده چې تاسو ته به معلومات سوی وي تاسو هم کیدای شي کیوئ یو میاشت شاخوا مخکې تقریبا یو سلو شل کسان له حرفوي زده کړو نه فارغ سو اوس د نن سبا کې دومه دوره هم انشاءالله شروع کیږي دا سوچ و فکر هم راسره داسې دی دوی خپل ځان باندې بسیا سي او خپل مشکل خپله حل کړي او نظام ته یا خپل خپلوان ته یې له سره مجبوریت او ضرورت پیدا نه شي ویلی شئ چې کومو ادارو ته مو دوی ورپېژندلي چې هلته کار وکړي آره اداره ته مطلب لکه تعلیم و تربیت هم ورماری پکړي دي عالي تحصیلات هم ورماری پکړي دي وزارت مالیه ته هم په لسګونو ورماری پکړي دي او هغوی بیا په دندو باندې ګمارلي دي او الحمدلله سي څوک امارت کې سي چا سره استعداد وي امارت هغه د استعداد والا سړی داسې نه پرېږدي خامخا به یو مسؤلیت ورته سپاري د خپل استعداد مطابق ورته مسؤلیت سپاري د روغتیا برخې ته که راشو داسې معلولین شته چې تاسو د درملنې لپاره نورو هېوادونو ته لیږلي یا یې لیږئ پروسه شته چې شی داسې پروسه خو نشته تاسو ته معلومات کېږي نور هېوادونه فلحال که هغه اسلامي هېوادونه دي که کوپري دي هغه ډېر دې ته نه دي تیار نو خپله د مشرتابه له خوا نه د خپل سیاحتي عامې وزارت ته دا حکم سوی هم په مرکز هم ولایتو کې چې د دغه وزارت له خوا نه یا د دوی اړوندو ریاستونو له خوا نه چې په ولایتو کې دي تاسو ته کوم یتیم معیوب کونډه در معرفي کېده تاسو به علاج کوئ دا کار سوی ده خو خارج ته هم نه څوک معرفي کړي دي او نه فلحال داسې څه هغه شته ښه بودیجې ته که راسو بودیجه سږ کال تاسو ته څومره ځانګړې شوې وه او ستاسو د فعالیتونو لپاره دا بسنه کوي که نه تیر کال خو موږ ته 11 میلیارده 100 میلیونه افغانۍ بودیجه راکړل سوې وه چې هغه توضیح سوې په شفاف طریقه سره خو یو شی به دومره به یادونه وکړو چې دومره ډیر زیات خلکو ته دومره بودیجه کفایت او بسوالی نه کوي خو فلحال د امارت دغه بعضې اقتصادي مشکلات به وي خو سره له دې اقتصادي مشکلاتو نه په خپل ذات کې دا 11 میلیارده 100 میلیونه افغانۍ ډیر زیات شوی دي چې دا په صحیح معنا سره خلکو ته رسېدلي دي خلکو اخیستي هم په مرکز او هم په ولایتو کې ښه داسې خو به څوک پاتې نه وي هغه ته امتیاز نه وي ورکړی د بودیجې له کمښت له امله طبعا په دې کې به پاتې سوي وي وروسته خلک چې ثبت سوي دي یا وخت پوره سوی ده یا بودیجه خلاص سوی ده دا پروسه خو دا تقریبا اوس دا یو میاشت کې لس شپې دوره شپې کېږي زوړ کار خلاص سوی ده نو داسې خلک به هم وي چې په د خود په اواخرو کې یا په وروستنۍ روبه کې به یې ځانونه ثبت کړي وو ته به شی نه وي رسېدلي نو دا خلک بیا تاسو ته راځي مراجعه کوي ګیله لري مراجعه به خامخا کوي خو موږ امارت نه څوک ګیله نه کوي الحمدلله هغوی په دې باندې پوهېږي چې د امارت مشرتابه ده کشرتابه ده چې شی په لاس کې وي موږ نه یې نه درېږوي نو له نړیوالو بنسټونو یا موسسو سره اړیکې لرئ کوم کارونه درته کړي که نه ستا د اقتصاد وزارت له خوا نه معرفي کېږي او هغه هم په خپل هغه کې کاری بهر کې د موږ سره همکاري کړې ده په د تیر کال کې تقریبا 1,02,999 کسانو ته په مختلفو ولایتو کې
مختلف کومکونه سوی دی سیغو کې الباسمستا غذایی موادمستا نقدی روپیمستا او دارکم دا د جامو د کالو غندلو ماشینمستا دا مختلف ولایتونو کې د خلکو ته رسیدلی دی او اوس هم په بعضې ولایتونو کې دا پیل حال هم د توضیح پروګرامونه سته انشاءالله. ښه شیخ صاحب، د راتلونکو پلانونو په اړه به راته ووایئ چې د چارو د ښه ترسروي لپاره کوم پلانونه لرئ؟ داسې پلانونه چې په پلي کېدو سره به د کونډو یتیمانو په ژوند کې ښکاره بدلون راشي. دا طبعا چې د یو چا ته مسؤلیت وسپارل سي، هغه ته به خامخا د خپل مسؤلیت په ساحه کې یو سوچ او فکر هم پیدا کېږي. دی به د هغه لپاره یو پلان هم جوړوي، د هغه لپاره به د یو مشرانو سره خبره هم کوي، غوښتنې به هم لري. د موږ د وزارت و تاسې ته اول کې ما وویلې چې د دې وزارت عمده کار د یتیمانو، کونډو، معیبینو ته هغه امتیازات، مساعدات چې د مشرتابه له خوا نه منظور شوي په صحیح معنا سره په وخت سره رسول دي، او دې ته اوس هم ژمن یاستو، مخکې هم ژمن و، او آینده کې هم دې ته ژمن یاستو. او ورسره ورسره مو نوره خواري هم دا ده چې د دغه معیوبینو، معلولینو، د دې یتیمانو لپاره د حرفوي زده کړو پروګرامونو ته توصیه ورکړو، په ولایتو کې مرکزونه ورته خلاص کړو، تر دې پورې چې دوی په خپل ځان باندې بسیا شي، بل چا ته ضرورت او احتیاج پاتې نه شي. ورسره ورسره که څوک د موږ دغه طرحې ته برابر نه وي او موږ نه انسانان یستو خامخا، نو هغه رانه تیر شوي، نو خواري دا کوو. دا د تصفیې پروسه هم داسې جاري ساتلې ده، دې ته هم توقف نه دی ورکړی ده. او ورسره هغه یتیمان چې عمرونه یې پوره شوي دي، هغه به هم انشاءالله آینده کې د مساعدت له لیست نه لرې کېږي. یا کوم یتیمان چې وفات شوي دي، یا کوم معیوبین چې جوړ شوي دي یا وفات شوي دي، نو د دې وزارت عمده کارونه هم دغه دي چې دې خلکو ته په صحیح معنا سره خدمت، په وخت سره خدمت. ښه، ښکاره ده چې هره اداره په خپل کې ستونزې او ننګونې لري. ستاسو وزارت له کومو ستونزو او ننګونو سره مخ ده؟ ستونزه خو ورته وایي چې یو سړی لار کې خنډ و ځنډ ولري، مشرتابه ورسره همکاري نه کوي، خدای نخواسته مشکلات ورته. موږ داسې ستونزه نه لرو، موږ الحمدلله مشرتابه د عمارت موږ سره پوره همکار ده. چې موږ غوښتنه کړې ده چې عمارت سره یو شی وي، ما ورته ویلي موږ نه سپمولی نه دي. خو ستونزه دا ده په عموم کې چې د موږ بودیجه چې دا څومره اندازه موږ ته ټاکل شوې وه تیر کال کې، دا موږ ته کفایت و بسنه نه کوي. او دا موږ مشرتابه سره هم خبره شریک کړې ده، خو دا ستونزه عمومي ستونزه ده. موږ باید ستاسې آینده کې الله حل کړي. ښه، د وروستۍ پوښتنې په توګه که راته ووایي چې له نړیوالو څه غواړئ؟ نړیوال خو تاسو ته معلومات کېږي، موږ نړیوال نه ډېره تمه زه نه کوم، ځکه نړیوال داسې نړیوال نه دي چې هغه د یو چا د درد نه خبر شي او د هغه د درد دوا وکړي. هغه بلکې په دردونو او زخمونو باندې ورته مالګې دوړوي. خو بیا هم هغه نړیوال چې ځانونه مسلمانان بولي، او یا هغه نړیوال چې ځان د بشریت د حقوقو مدعی بولي او ځان د بشریت پالونکی بولي، نو دغه یتیمان او کونډې او دا معیوبین موږ ته له دغه نړیوال نه راپاتې دي. که دغه نړیوالو په افغانستان باندې دا تعرض نه کولی، دا افغانستان ته یې دا بدبختي نه راوړی، نو افغانستان کې به دومره خل نه شهیدان کېده، نه به دومره معیوبان کېده، نه به دومره یتیمان کېده. نو دا ستونزې موږ ته پیدا شوي دي، نړیوال نه دي. خو هغه اسلامي سازمانونه هم دا تمه او دا امید شته چې دوی موږ سره د یتیمانو، د کونډو، د معیوبینو په برخه کې دې نه یو سیاسي موضوع جوړه نه کړي. دا یو بشر ده او دا محتاج خل دي. باعث یې دی لکه دنیا کې چې کوم معیوب ته امتیاز ورکول کېږي، یتیم ته امتیاز ورکول کېږي، یا دنیاوالي ورکوي، هغه باعث افغانان ته هم ورکړي. دا یې دی یو سالم حق ده. خو اوس نړیوالو دغه پروسې خواري کې چې دا هم یو سیاسي هغه ته جوړه کړي. سره له دې نه چې عمارت تاسو ته لکه مخکې چې ما وویلې چې ټولو ته په یوه سترګه باندې ګوري، د افغانستان وګړي دي او ټولو ته دا امتیاز ورکوي. نو اسلامي هیوادونو هم سازمانونه هم امید دا ده، یا له اهل خیرونه که هغه داخل د افغانستان کې که بهر د افغانستان نه وي، چې هغې دغه وزارت سره په دې برخه کې لاس کې، تر څو پورې چې د موږ د عمارت په بودیجه باندې چې کوم فشار ده، هغه به هم یو څه ناڅه کم شي، او دلته به د مستضعفو خلکو مشکل به هم یو څه حل شي. شیخ صاحب، یو ځل بیا هم ډېره مننه چې موږ ته مو وخت راکړه او مرکې ته حاضر شو. خیر وشي، تاسو نه مننه چې دلته راغلئ. الله دې تاسو ته اجر درکړي. جزاکم الله.